ها بسم الله الرحمن الرحيم نو سره اوس بل یو رول دی trapezoidal rules trapezoidal rule دا خبره کوي چې که پرس کا سره y is equal to f of x یو continuous function وی کړي انټرول باندې continuous function مطلب دا دی چې په دې پوینټ باندې چې زه دا کله ویډیو د فنکشن ورکوم نو دا پوینټ راځي او د دې لپاره چې کوم ویډیوز ورکوم نو د زموږ سره یو خاص ګراف راځي نو دا فنکشن په پوینټ A نواله د پوینټ B پورې د ګراف سره y is equal to f of x یو کنټینیوس فنکشن دی نو موږ د شي چلو کو چې د دې انټرول نیکسټ کار دا کو چې د دې اوپن انټرول پارټیشن اخلم پارټیشن مطلب دا دی چې a is equal to x0 پوینټ نو واغستو ورپسې بل پوینټ واغستو x1 ورپسې پوینټ بل واغستو x2 ورپسې بل پوینټ نو واغستو x3 and so on او اخرنه پوینټ xn -1 اور b د xn دا پوینټس واغستو د پارټیشن واغستو پارټیشن مې ده انټرول واغستو دا خبره په کې وکړه وس د پارټیشن مطلب سره دا پارټیشن موږ دلته کې ایکسپلین کو د پارټیشن اف ان انټرول مطلب دا دی چې زموږ سره دا سب انټرول چې کومراله د پارټیشن نه پس موږ ته د ان سب انټرول راځي x0 to x1 x1 to x2 دا x0 to x1 دا سب انټرول شو د x1 نواله د x2 دا سب انټرول شو بیا د x2 د x3 پوری and so on د xn -1 نواله د xn پوری نو دا سب انټرول لاره نو دا سب انټرول چې کله موږ لا کیلکولیټ کړه نو د دې سب انټرول یونین چې کله د اخرم لکه د دې سب انټرول یونین د سره واخلم نو د دې یونین د راځي د x0 نواله د x1 پورې پرځ کده د دې سب انټرول د دې سب انټرول یونین واله نو د دې یونین د x0 نواله د x3 پورې دا راځي او and so on چې د دې ټول سب انټرول یونین واخلم نو ماته انټرول a to b څه کیلکولیټ کړئ د a نواله د b پورې دا یونین دا انټرول یونین دا انټرول او دین کنډیشن به دا سټیسفای کوي چې موږ د هر سب انټرول انټرسیکشن اخلو لکه د دې سب انټرول د سره انټرسیکشن اخلم نو ام ډي راځي د سره انټرسیکشن اخلم ام ډي راځي د سره انټرسیکشن اخلم ام ډي راځي یعنی د هر سب انټرول انټرسیکشن اخلم نو هغه ام ډي راځي مطلب دا دی چې په دې سب انټرول کې یعنی په دې دوانو کې په ایوری ټو کې به کامن پوینټس نوي نو دې د ویل کې پارټیشن اف د انټرول ا بی نو موږ پارټیشن اف د انټرول ا بی ډیفاین کو وځي کله موږ دغه پارټیشن واغستا نو دلته کې موږ سب انټرول کیلکولیټ را خو د هر سب انټرول یعنی ا بی سب انټرول چې موږ په ان سب انټرول کې تقسیم کړه وسو کې 1 2 3 up to n sub interval چې دا هر سب انټرول لینث مونږه کنسیډر کو چې دا برابر دی د شي د ډل x یعنی د دې ځینول دې پورې دا د دې سب انټرول لینث چې ډل x شو د دې سب انټرول لینث چې دا ډل x شو د دې سب انټرول لینث هم ډل x شو او دا دې لا سب انټرول لینث هم ډل x شو یعنی ایوری سب انټرول چې کومه کیلکولیټ کو نو د لینث د ډل x برابر دی موږ دا خبره ده چې د لینث اف د سب انټرول xr minus 1 r1 2 3 up to n چې 1 کې دما نو x1 minus x0 length of the first interval چې 2 کې دما x2 minus x1 length of the second sub interval د length هم د x برابرۍ او چې 3 کې دما x2 minus x3 minus x2 length of the third sub interval the length from the x برابرۍ او چې کله n کې دما نو xn minus xn minus 1 xn minus 1 length of the last sub interval the length from the x برابرۍ دې به موږ کیلکولیټ کوو څنګه دې به موږ چې کله کیلکولیټ کوو نو چې دا length of the original interval b minus a دی the length of the original interval b minus a divide کو په n باندې په څه باندې divide کو په n باندې نو دغه به زما سره د سب انټرول تعداد څونه جوړ شي n سب انټرول به جوړ شي دلته کې څنګه موږ دلته
اگستره ان مثال به تور باندې دا خبر لګه ایکسپلین کو مثال به تور باندې مونږ اگستره 1 up to 2 دا لن چې ځکه اخلمه یعنی this is your point A and this is your point B B minus A 2 minus 1 divided by 2 دا سبنټر دا انټرول په 2 سبنټر ور کې تقسیم هو نو په 2 به تقسیم کوم د سره دي 1/2 دا پوینټ راغی د لینث د 1 نه کیلکولیټ کا د 1 نه کیلکولیټ کا او د دې انټرول لینث واخلا 1/2 او پوینټ د کیلکولیټ کا نو د 1 پوینټ سره چې لینث 1/2 جمع کوم نو د سره دي 3/2 دا پوینټ به د سره دي 3/2 length of this subinterval will be equal to 1/2 او د سره په دې پوینټ سره د 3/2 سره بیا د دې انټرول لینث کیلکولیټ کړئ ځکه چې ما دی ویل چې length of the interval will be the length of the subinterval will be equal to 1/2 پوینټ فورم کیلکولیټ کو چې په 1 ور پسې چې length 1/2 شي نو پوینټ به شي هغه به 3/2 شي وس په دې ور پسې په دې پوینټ پسې با چې length 1/2 واخلو نو نیکسټ پوینټ به شي نو length पे 1/2 واغستو دې سره دي 4/2 is equal to 2 هغه پوینټ راځي 2 نو د دې انټرول length هم 1/2 برابر شو د دې انټرول length هم 1/2 برابر شو او انټرول په 16 سب انټرول کې تقسیم شو په 2 کې 1 2 د دې 2 نو انټرول length 16 سب انټرول شو وا نو سیمیلرلی دا چې n باندې تقسیم دی نو دې مطلب دا دی چې دا هول سب دا ټول انټرول چې دی ا وی دې په n سب انټرول کې تقسیم دی 1 2 3 up to n sub interval clear شو دا خبره اوس مونږه چونکه په دې پوینټ a باندې یا x0 باندې زموږ سره دا فنکشن کنټینیوس دی نو دغه په دوای x نه یو ویلو اخلي هغه ویلو ته مونږ وایي چې کله د فنکشن مونږ ویلو ورکړه x0 هغه ته مونږ وایي f of x0 یا دته بل نوم ورکو y0 چې x1 به د فنکشن نو ویلو ورکړه نو دغه په دی y x نه یو پوینټ اخلي دا هغه ته مو وی f of x1 یا y1 سیملرلی x2 ویلو چې کله ما د فنکشن ورکړه نو دغه په y x نه یو پوینټ اخلي هغه پوینټ ته مو وی f of x2 یا y2 and so on چې دلته کې اخرنه کوم پوینټ اخلي نو دغه پوینټ ته مو وی f of x n point اخلي د y axis نه او د x axis نه اخلي xn یا د پوینټ ته مو وي xn یا yn د پوینټ ته مو وي چې د y axis نه کوم پوینټ اخلي yn یعنی دا لینس شي شو دا زموږ سره شو yn د دې نه مخکې چې کوم لینث راغی د چې دا کوم پوینټ د y axis اخلي هغه راغی yn minus 1 بیا دې کوي وس دا موږ لږه هایلایټ کوو یعنی دا لینث دا هایټ چې دی د y axis نه اخلي د ته مو وي y0 د چې اخلي د ته مو وي y1 د چې کوم y axis نه پوینټ اخلي د لینث ته مو وي y2 او د ته مو وي y3 موږ لږ هایلایټ کوو y3 د ته مو وي دا چې کوم y axis نه پوینټ اخلي نو د هایټ ته مو وي yn - 1 او د ته مو وي چې د y axis نه کوم پوینټ اخلي هغه پوینټ ته وي yn دا خبر مې ته کړی دا نو دا هایټ شو yn زبون سره زګه دا پوینټ موږ واغستو چې موږ ته دا خبره کوي په ابتدا کې چې زمون سره y is equal to f of x چې کوم دا اوریجنل فنکشن دی نو د دې فنکشن ګراف چې دی نو دا په دې انټرول باندې کنټینیوس دی نو چې یو پوینټ ته ورکې نو د y axis نه یو پوینټ اخلي نو زمون سره دا ګراف سموث رواني اوس د دې نه پس موږ چې چلو چې په هر ځای باندې موږ په دې سب انټرول باندې موږ په دې کې ټریپزیم جوړ کړو ټریپزیم څه ته وایي کېږي چې any two lines دي چې هغه پیرالل دي خو دا هغوی لاین سیګمنټ دي لاین نه دي بلکې لاین سیګمنټ دي هغه دي پیرالل خو دا هغوی دو سایډ دی پیرالل او دریم سایډ دی نان پیرالل دی لکه دریم سایډ دا فرض کړه د لین دا دی یا فرض کړه دا دو سایډ پیرالل شو دا دواړه سایډ ان پیرالل شو نو دې ته ویل کېږي ټریپزیم دې شیپ ته ویل کېږي ټریپزیم لکه څنګه چې موږ ریکټینګل صحیح
چې اپوزیټ سایډ با length بسېمي په 90 ډیګري باندې به یو بل سره په هر کونه باندې 90 ډیګري وي او دواړه اپوزیټ سایډ چې کوم لاین سیګمنټ دي نو دا به پیرالل وي نو دې ته ویل کېږي چې دې ته ویل کېږي ریکټینګل اپوزیټ سایډ length same parallel and په هر کونه باندې 90 ډیګري پوه شئ په خبره نو دا چې دې ته ټریپزیم وایي وس ایریا اف د ټریپزیم چې کله موږ کیلکولیټ کوو نو د دې لپاره موږ سره فارموله دا ده فرض کړه د length of this side is equal to a the length of this side is equal to b نو د دې اپوزیټ سایډ د یو سایډ نه په دې بل سایډ باندې پرپنډیکولر نمبر واچو لکه سیم دا اوس د دې سایډ نه په دې باندې پرپنډیکولر دی د دې باندې معلوم کوم c شو نو چې کوم پیرل سایډ دی چې length ان ایکوال دی دا هغه دواړه سایډ length په جمع کوم په دوه به تقسیم کما او په دې پرپنډیکولر چې په دې سایډ باندې کوم پرپنډیکولر راغلی دی لکه دا length چې نو د دې سایډ نه په دې سایډ باندې پرپنډیکولر راغلی دی نو د دې length موږ وسی په دې سی کې بدل کړو لکه څنګه چې د دې rectangle area موږ کیلکولیټ کوو فرض کړه as this length is a unit this length is b unit موږ وایو چې a multiply by b نو د trapezium area چې کله موږ کیلکولیټ کوو نو دا هغه لپاره فارموله دا ده چې comparable sides دي چې unequal دي دا هغوی د length sum divided by 2 multiply by the parallel side د یو سایډ د بل سایډ باندې perpendicular واچول دا اوس موږ دلته کې نورم کلیئر کوو فرض کړه c شو this length is a this the this پورې دا length is equal to b دا length b برابر دی دا length a برابر دی دا اپوزیټ سایډ نه ما perpendicular راواچو هغه c شو نو دا ډول سایډ جمع بټا دو دا ډول سایډ پیرالل سایډ دی د دې جمع بټا دو ملټیپلای بای c شه د length of the perpendicular from one side and another side نو دا موږ چې کلکولیټ دې ته ویل کېږي area of the trapezium ها نو اوس موږ area of each trapezium کلکولیټ کوو نو area of each trapezium the sum of the area of each trapezium د دې area کلکولیټ کوم نو سره دا perpendicular sides دا parallel sides دي y naught دا څه شي y naught plus y1 divided by 2 multiply by del x په دا باندې perpendicular چې کوم راغی د دې سره په دې باندې نو د del x برابر دی جمع y1 جمع y2 divided by 2 area of this trapezium multiply by perpendicular length of the perpendicular دا د del x برابر دی دا خبره موږ ته already شو کړی دا similarly y2 plus y3 divided by 2 multiply by del x and so on اخر میں جو رسم yn minus 1 plus yn divided by 2 multiply by perpendicular from this side and this side perpendicular then this बराबर है del x already mention करे नो द दे टोटल trapezium area जे कैलकुलेट को नो हम बता actual area कैलकुलेट को approximate area this is not the actual area this is the approximate area जैसे कि जितना सु को रही नो जम सर बकी जे बात की नो this is the approximate area of f of x on the interval ab अगर तमा हुए a तमा सो हुए a is approximately equal to this one that was but those select simplification को यार दादा वीडियो सर was the other simplification बस हम दे simplification को no y0 divided by 2 plus y1 divided by 2 plus y1 divided by 2 plus y2 divided by 2 plus y2 divided by 2 plus y3 divided by 2 and so on yn minus 1 divided by 2 plus yn divided by 2 और बदे टूल की del x कॉमन देकर नोदा में कॉमन विस्को नो दे द सिंप्लिफिकेशन ना पास मुंगा दे कैलकुलेट को चे y0 divided by 2 plus y1 divided by 2 plus y1 divided by 2 नाराजी 2y1 divided by 2 plus y2 divided by 2 plus y2 divided by 2 नाराजी 2y2 divided by 2 plus y3 divided by 2 y plus y3 divided by 2 नाराजी 2y3 divided by 3 and so on
last point چې نو دا راځي 2yn - 1 yn - 1 د نمخ کې راغلی د سره وسط نه چې د مینز پوینټس په y اکسس باندې ټول جمع کیږي په 2 تقسیمیږي نو دا هم د لاست پوینټ د yn مخکینی پوینټ د ورته نمخ کې انټرول سره دا پوینټ پر راغلی وي او جمع شوی به نو 2yn - 1 divided by 2 last point راغی yn divided by 2 multiply by del x. Del x is the length of each subinterval. Was the 2 chi per denominator के दा बिते का बनवा इसको रागे न पास simplification न पास दा formula राला नो देते भी लिखी Trapezoidal rules.